السلام علیکم ملګرو ویلکم ټو زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج کې مو یو لایو رولو د کوټلی کلان لاندې خوړنه د دریو خلونه او په دې موګه چې کوم دی مو یو ملي تر غلی او تاسو د کوم دی د ملي کوری چیو خو دلته کې لږ سیګنل پرابلم دی نو سیګنل ویکتی نو په دغه وجه باندې مو یو د ویډیو بند شي او هغه د پوره مو یو بخنه غوړو او میلا چې کوم دا حسب معمول لگا صحیح په جوش کې لګیا دا ډیر خلک رغلی وړم ډیر رغلی او اوټسایډر خلک هم ډیر رغلی دي څنګه چې ټیم تیریږي کول په کول لگا په اختر کې چې کوم دا میلا لاګي نو پدې کې لگا دا خلک زیاتیږي رش زیاتیږي پدې کې دا وګوره دا غنیو ولا او دا نور چې څومره دکانداران دي خپل خپل سټولونه لګولي دي او دا غنې ولا خو پرونه ما په مخ کې چې کوم نه رولو دا ټولو او شپې نه دلته کې دي شپې دلته کې تیر کړي او زونونو ته لکه زیونه گیر کړي دي او ټولو ملګرو ته چې کوم دی مو یې طرف نه چې کوم دی د اختر دی وړي کې اختر ډیر ډیر مبارک شټولو ته نن چې کوم دی 26 تاریخ ته 26 چې 2017 یې موږ د اختر دویم ورځ ده او د حکومت چې پاکستان کوم حکومت ته فدرال هغه نن پیل ورځ ده د اختر او د ملي اولی سره به درته خبرې پکې وکړو دا وګوره تاسو خپله وینئ چې څومره خلک راغلي دي ګوډي څومره راغلي دي موټر سایکل ولا څومره راغلي دي او بس د وړو میلا ده او غر بر دی پکې او رورو ته ووم که نه دلته کې لږ سیګنلو پرابلم دی خو بس دعا کوئ چې دا سیګنل یې لږ دغسې سټرانګ وي نو بیا به مزه وکړي او چې کله ویک شي نو بیا هلته پکې ویډیو بنده شي ټولو ته چې څومره جوینټ کیږي موږ یې طرف نه ډېر ډېر دعا سلامونه خو مهرباني دا وکړئ چې دا ویډیو خپلو نور کلیوالا او ملګرو سره په خپل پروفایل باندې شیر کړي چې نور یې موږ څومره کلیوالا یو رون دوستان دي اوټسایډر ملګري دي چې هغه د میلا وګوري او انجوی کړي دا وګوره څه کسان دی پله بس چکارې ولګو د پله سایډونو ته کېناستو او بس پیج هم پکې لایک کوي ویډیو هم شیر کوي او میلې کې بس دغه دی خا زبردست تقریبا 11 بجې ټیم شو او مو یا زکه لیټ شو چې دلته کې لږ سیګنل او پرابلم بس په دې موقع موږ سره چې کوم دی ملګري رورو جوینټ کیږي او فیلال زه دې ځای نه تاسو ته کوریج دیر کوم د میلې بیا به چې لږ سیګنل سټرانګ شي نو بیا به درته د خیره سره لاندې هم پکې کوریج دیر کوو خو فیلال زه په دې ځای ځکه ناست یم چې دلته کې لږ سیګنل چې کوم دی لږ سټرانګ دي ټولو ته چې کوم دی موږ طرف نه یو ځلې بیا هم اختر ډېر ډېر مبارک شه زرولی چوټه پټانی جی هاي دا کم زیری جی دا گاو کوټلی کلان علاقہ چراټ ضلع نوشهره کې دی جی عبدالحبیب صاحب جی هاي عمران طاهر صاحب سلام کوي وعلیکم السلام خان یونس پکې جوائنٹ شو سلامونه کوي وعلیکم السلام محمد زید جوائنٹ سلامونه کوي اے ایس ابوبکر او وصال احمد خیر شالکا خیر دی ویرورا برکت علی پکې سلام کوي عبدالرحمن جوائنٹ دی سی جی خان دی کینیډا نه جوائنٹ دی سی جی خان ته موږ طرف نه د اختر مبارکي او ډېر ډېر داو سلامونه ایاز ولی هاي هاي او غمجنا کلا جوائنٹ دی نن ٹرسٹیبل وسیم جوائنٹ دی ټول ته بزو داو سلامونه چې څومره جوائنٹ کیږي دا اپډیټ دی کوو چې دا موږ د کلی د کوټی کلان په خوړ کې لاندې چې کوم دی دا میلا لګیا دا او پای کې دنیو خلک راغلي دي
دی اختر په دوه مری چې کوم د دې دې کې دو میلا لاګي وړي کې اختر کې وی لوی اختر کې وی ستر اختر کې عید الفطر کې اند عید الاضحی کې دو میلا وی اوننه د قدرت شون د موسم ورته خدای ډیر زبردست ائیډیل موسم کړی دی اوریزم دا عوام لاګي نو په دغه واجه دو نورم هټ ته دو میلا سوپر هټ تنن خالق ډیر زیات دی او ګره اوټسایډ کسانم پکې ډیر راغلی او اوټسایډ چې کوم دی میلې نه خپل ګوډی میلوډ دی پارکینګ کې او دې په لبم د توشي خو زه فلاله دې زینه ځکه لجنه خو زما چې بیا سیګنلې ډروپ کیږي فلال زه توستا چې کوم دی صرف سرسری دو میلا شیما ګوډی پوسم میلوډ دی پر روډ باندې لوندې میلوډ دی د کباب والا د جوسونو والا د سکریم والا د شربتو والا دغه چې کوم دی ډرای فروټ والا او سموسی دی پکې پیکوړی دی پکې ایون دې پورې چې تیار دیګونه هم پکې راغلي دي وریجو والا هم پکې دی پیره راغلي دي تیار دیګونه دي زه درته لږ په کیمرې باندې کلاسکوما وی ګورې چې دی پیره پکې دغه دغه مخامخ وینې وره دا سړی مخې ته شو دیګونه پروته دي تیار دیګونه هم راغلي دي که څوک وریجې خوري چاولې نرې وریجې هم پکې راغلي دي او هر قسم ته لکه مطلب دا ده چې خلکو خپل هغه راوړي دي پروډکټ ډرای فروټ دي د غاسې فروټ دي او کباب هم دی پکې او جوسونه هم دي شربتې دي د ماشومانو د کیلونې سامان هم پکې دی د ماشومانو د انجویمنټ دپاره چې کوم دی د چند څو کسانو چې کوم دی د جولې هم راکوزي کړي دي او هغې چې کوم دی په دې جولو کې زانګې ده ورې ماشومان او آغا خو لکه آغا پیله لخپل خدمات که لگه ده بیا برست توی تاسو خدمات که لگه کیجی بس زما کلی کور لیگلان فیسبوک پیج چی کم ده تاسو جوائن که لایکی که ویڈیو ایم شیر که نور ملگرو سرا انشالله کوریج بده تا پکی نورم دیر گو خو فیلال چی کم ده یا یونس ته دې سره هغه هارت سپاٹ کنه کړه خپل ولا سره نو به مو سره دې کې خپل هغه شته د دې په پاره کې شیر 1 2 3 4 وا هارت سپاٹ نه ویږي ته انټرنیټ دوه کې شي ولی ولی اوس په کې هغه ته لوړ شو کنه هارت سپاٹ دې کې وای فای کولو کا دې کې چې کومه غارو شي کنه پاسورډ هغه دې کې ورکې عید مبارک ہو سب کو اچھا زائد رحمان بنگش سے وہ ویری نائس ایریا ڈیرا منا نہ رو رہا آباد اسے اختر دی مبارک شاہ غم جنا کرے سلام ٹو یو آر ڈوئنگ اے نائس جاب عید مبارک ٹو یو اینڈ ایوری ون تھینک یو بند ہے نا یہ تو والا کا کلو دو ویزا کو موبائل سے نہ مانا هارت سپاٹ ته تلوړ شه خپل هارت سپاٹ محبوب خان افریدی او محمد جنید دا ټول ملګری جوائنټ دي شمس الوهاب صاحب ټول د جګوم دی موږ در په ډېر ډېر داو سلامونه شاهد اقبال صاحب جوائنټ شو خیبر خان چې عید مبارک خیر مبارک جی کې ټی کې اختر مو ډیرو ډیرو مبارک شه ټکو ډیر مننه جی تاسو مبارک شه دلدار ای جی سلام وعلیکم السلام یو زل بیا اختر ډیر ډیرو مبارک شه خیر دی وی جی زید رحمان بنگش مجاهد احمد عید مبارک ټول د جی کوم ډیر ډیر دا سلامونه او بس کایندلی ریکوست دا ده چې دا ویډیو خپل فرند سره شیر کړئ نور ملګرو سره او مطلب دا ده چې نور ملګری کړي ولا چې دې سمره دا لایف کوي جوړوي مو دې میلې
او کدی ګډر زبردست موسم دینه نه الله په کورته مهرباني وکړه موسم هم شکو زکه دوره شم سیواله ماشاءالله ډېر سلامونه او موسم ډېر زبردست دی بالکل جی موسم په لحاظ خو چې کوم دی موسم ډېر زبردست دی ځکه خو دورش هم زیات دی که چیرې موسم صحیح نه وی نو اوس به دورش نه وو هر سړی به چې کوم دی ځان به سیرې ته کولو امیر نه به ځان سایډ ته کولو سیرې ته کېدو به خو نن پسې موسم آیډیل موسم دی زبردست عوام لګیا ده او اسکریمونو والا چې کوم دی غربر راخیستی دی عمر خټک جوینټ شو اصغر علی ډیر ښه عمران انور عید مبارک آل عید میلا ہے یہ بالکل جی یہ عید ہم عید میلا ہے ہر سال عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے موقع پر یہاں پر یہ میلا منعقد ہوتا ہے یہ لوکلی ہمارے گاؤں کوٹی گلان کا میلا ہے اور اس میں آس پاس والے گاؤں والے حضرات بھی آتے ہیں باہر سے بھی لوگ آتے ہیں سید اکبر د پکی جوین شو سید اکبر ته ډېر د سلامونه اختر مبارکه عثمان زیب جوین شو هغه تم سلامونه اختر مبارکه شاید اقبال سی پکی سلام کوي هغه تم ډېر د سلامونه او اختر مبارکه او بخته کې ټیکه الله دې آباد لره ټول عمر امین رو رب زدا وکوي او عمران انور ټینګ شبیر خټک اپس عید مبارک ډیره مهرباني عمران انور صاحب اختریات رو جوین شو ډیر دوا سلامونه او اختر مبارک او جواد انور پکې جوین شو دغه ماشومان پکې ستړي شو خپل خوراکا کوي شفیق انور صاحب جوین شو هغه تم ډېر دوا سلامونه او اختار مبارک نور سید خټک عید مبارک ټوال نور سید فرام کویت ډېره مهرباني جی موی طرف نم د تختار مبارک شه او ډېر دوا سلامونه او موی چې کوم دی لا
فیصله غونه کې دا ما خلو خالد نواز صاحب جوین شو غتم ډیر ډیر دعاو سلامونه او ډیر ډیر مهرباني السلام علیکم ډیر ښه عيد میلا ټولو ته مبارک شه سید اکبر دی لغونه کې دا ما خلو مو یا بیا بل نوی کلیپ سره بیا رسو تراغه پورې الله حافظ الله پامون.